یو جنې خپل ځان وجلې خپل جون خاتمه کړي دغه جنې چې عمر هم ډیر زیات کم دی، یعنی عمر هم دومره نه خودل کیږي که یو څوک وایي چې 14-15 کال عمر دی، بلکې 14 کال عمر دی. لیلا فیغله شوې او هغې د خپل جون خاتمه کړي، وجه سوا هغې ولې خپل ځان وجلو په دې ویډیو کې بیره سره وګورئ دوستانو. ویل کیږي چې د دغه جنې پلار چې کوم د دویم واده کړی او د مور چې کوم وه، نو مورې او د دې یو ورور او دا جنۍ خپل او دوی یو ځای اوسېدل. خاوند د دغه ښځې چې کوم وین دې جنۍ پلار هغه هم ډېر لرې تللی او د دوی خاله به ډېر کم راتلو، نو د دوی مجبوري دا وه چې دوی خپل کار روزګار په پردو کورونو کې کولو او پیسې به یې ګټلې. په دغه طریقه باندې دوی د خپل کور دغه سیستم روان کړی و. اخره کې داسې وشول چې دغه جنۍ چې کومه ده، دې ویل چې زه نور په پردو کورونو کې کار نشم کولی. کېدای شي څه مسله به ورته، ځکه چې نن سبا جنکۍ چې پردو کورونو کې کارونه کوي هغوی ته هم ډېرې مسلې ورپېښېږي، د عزت مسله او داسې نورې. نو دې هم ویل چې زه نشم کولی، نو خپلې مور بیا رانیولې ده، وهلې ټکولې ده، په زور یې لېږلې ده. نو کله چې دا لېږلې ده، دې نه پس بیا یو څو ورځې پس بیا دې جنۍ د خودکشۍ یا د ځان وژنې کوشش کړی، خپل ځان یې وژلی دی. نو دوستانو یقینا چې یو زړه دردونکي او زړه بوږنوونکي واقعه ده، دې واقعې موږ ډېر زیات خفه کړلو. الله تعالی دې په مسلمانانو باندې خپل رحم وکړي، خو زندگی ډېره زیاته سخته شوې، انسان د خواهشاتو غلام شوی دی. نو دا ویډیو دا خبر مو غوښتل چې تاسو سره شریک کړم. هر هغه سړی چې دویم واده کوي، نو اول دې دا سوچ وکړي چې دومره پیسې ورسره وي چې د خپلې ښځې او د خپلې لومړۍ ښځې نفقه او د بچو کوم خرچ خوراک چې دی هغه چې برابرولی شي، نو بیا دې دویم واده وکړي. که نه نو دویم واده ته ضرورت نشته، بیا به دغسې مشکلات او مسایل مخې ته راځي. غوښتل مې دا خبر تاسو سره شریک کړم. د ویډیو د کتلو مو مننه کوم. په آینده کې له نورو تازه ترین اپډیټ لپاره زموږ چینل پښتو پوسټ سبسکرایب کړئ. خوشحاله اوسئ، بریالي اوسئ.